بسم الله الرحمن الرحيم ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. دا آية نمبر 6 من مخکې د تیمم او د غسل او د اوداسه مسلې بیان شوې. الله وی ما یرید الله اراده نه کوي الله لیجعل چکیدی علیکم بتاسو باندې من حرج تنگی. هغه دا ده چې الله تعالی یو سړی اوبه نه مومي یا اوبه مومي خو بیمار دی نو د اوبو په ځای باندې هغه بیا تیمم کوي. نو دا د دې لپاره چې په دین کې په چا باندې تنګي را نه شي. ګوره الله تعالی په دین کې په چا باندې تنګي نه دی. په دین کې سختی او ګرانوالی نشته. الله تعالی په خپل باندې دا دین داسې طریقه باندې مقرر کړی دی چې په دې کې تنګي نشته. بس الله چې کوم اساني پیدا کړل دغه پوره ده. خلک به په دې کې نور اساني نه پیدا کوي. یو سړی را پاسې و چې زه به کې نور اساني پیدا کوم نو نه په دین کې تنګي نشته. ګوره یو سړی مونځ نشي کولی په ولاړه باندې نو هلکه به ناستې باندې کو، په ناستې باندې نشي به اشاره باندې کو. یو سړی روژه نشي نیولی نو مې نیسه. یو سړی سفر دی، سفر ورته ګران دی او سفر کې مسایل دي، مشکلات دي. اوس په دې زمانه کې چې کومه سفرونه دي په دې کې ښه مشکلات دي. تر ټولو نه زیات مشکلات په دې اوسني سفرو کې دي. د هغې وجه دا ده چې په خلکو کې انسانیت نشته. یو اجنبي سړی به روان او اجنبي به راځي، نه به دې څوک پېژني، نه داسې څوک تعاون کوي او د هر ځای نه به دې لوټ کوي. ګوره چا ویل چې سفرونه اسان شوي؟ سفرونه ګران شوي دي او هغه لوټ مار کېږي په دې ویزو کې داسې ډاکوان ناست دي، داسې ډاکوان چې دا په تاریخ کې داسې ډاکوان وو. سفر ګران دی، اوس ګران دی، مخکې اسان و، خلکو کې انسانیت و. نو بس هلکه لږ مونځ کو نو دا په دین کې تنګي نشته. حدیث کې راځي، ابو داود کې حدیث دی، نبی علیہ السلام له هغه صحابي راغی ویل نبی علیہ السلام عبدالله بن ام مکتوم و غالبا رضی الله وایي زه ړوند یم او بل دا ده چې درندګان دي، خوړم دی، زه جومات ته نشم راتلی، ما ته اجازت وکړه. نبي علیہ السلام ورته وویل تا ته اجازت شو. اجي چې لږ لاړو بیا ورته نبي علیہ السلام آواز وکړو، ویل اذان اورې؟ ویل او. ویل بیا زه ستا لپاره اجازت نه مومم، بیا جومات ته راځه. دا حدیث په ابو داود کې نقل دی. نو دې حدیث نه خو داسې معلومیږي چې په دین کې سختي ده او دلته الله تعالی وایي چې مونږ سختي نه کوو. یو سړی ړوند دی او ته ورته بیا هم وایي چې مانځه له راځه او هغه وایي زه نشم راتلی. زموږ شیخ صاحب عبدالقدوس شیخ صاحب به یو جواب دا کوو چې دا ړانده دوه قسمه وي. یو هغه دی چې بازار ته تللی شي، داسې ګرځېدی شي، نو د هغې لپاره دا اجازت نشته چې هغه کور لمونځ وکړي. ځکه یو سړی ړوند سړی دی او بازار ته تللی شي نو جومات ته څنګه نشي راتلی؟
نو محدثین وایي چې دا صحابي وړونه و ټیک ده خو دا داسې وړونه و چې دا عام ګرځېدی شو او د جومات په ټیم کې سړی وایي چې زه وړون یم نو دا اجازت نشته هو یو سړی داسې وړون دی چې هغه بازار ته هم نشي تللی بار ته هم نه راوځي ټیک د جومات ته هم نه راځي او دویم جواب به زموږ شیخ صاحب دا کوو چې دا حدیث پاتې دی حدیث ټیک دی خو پاتې دی څنګه پاتې دی د قرآن سره ده قرآن کې الله تعالی وایي چې موږ په دین کې حرج او تنګي نه دی ایښي بچا نو دا حدیث پاتې دا هم یو جواب کومه خبره دا کوله چې ګوره سړی سفر کې لمونځ نو الله ورته آسان کړی لیکن ګوره دنیا والا په نظام کې ګوره سختي ده ته به د چا څه 40 کاله په کمپنۍ کې کار وکړې که لږ بیمار شو سیده دې راشړي دې ته نه ګوري چې سړي زما څه 40 کاله تېر کړي د دې عربو کې زموږ دا خلک لاړ شي د دې علاقو دا خلک او څومره خدمتونه وکړي او بیا یې تپوس هم نه کوي چې زما څه داسې یو ملګری پاتې شوی و او که معمولي بیمار شوی به سکول کې څوک دې نه پرېږدي ځه لږه کور ته زه نه شی کولی لیکن الله تعالی چا ته داسې نه وایي چې مونځ نه شی کولی بس په ناستې یې کوه په ناستې نه شی کولی په اشارې کوه که د اشارې نه ووتې نو بیا اکثر علما وایي چې معاف دی یوه پروت هم نشته بلکل بیا معاف دی او پیدې هم نشته رمضان دی ټیک ده روژه مه نیسه چې ښه شوی وبند شي او چې ښه نه شوی او بیا دې هم نه شوی نو یې پیدې ورکړه که دې ورنه کړه نو خپلوان به ورکړي نو لهذا دا خبره غلطه ده ګوره چې یو سړی وایي په دین کې سختي ده په دین کې سختي نشته په کوم ځای کې پکې سختي ده دین ښه آسان دی الله تعالی پکې تنګي نه دی ایښي مونځ څومره آسان دی په مانځه کې څه ګران دی مونځ کې اودس دی او دقه مونځ دی چې موږ او تاسو یې کوو دا د دینه ګران دی چې یو سړی په روډ باندې په دیاړي کوي او غرمو ته لګیا دی کار کوي دغه څومره سخت کار دی او مونځ څومره آسان کار دی او یو سړی ګوره سهار د وخته پاڅي او سکول له زیات درس او تدریس کوي او 2 ګنټې مسلسل لګیا وي دین خو چاته داسې نه وایي نو دین کې الله تعالی حرج او تکلیف نه دی ایښی دین ښه آسان دی ما یرید الله اراده نه لري الله پاک لیجعل چې کیږي علیکم تاسو باندې من حرج تنګي چې کله وبنئ بیا هم درته وایي چې وبو پیدا کړو شابه اودس دې وکړه ولکن یرید لیکن الله اراده لري لیطهرکم چې الله پاک کړي تاسو لره پاکوالی 2 قسمه ده یو دا دی چې په اودس او په غسل سره او په تیمم سره ګناهونه پاک کیږي حدیث د مسلم کې راځي ابو هريره رضی الله عنه نقل کړی نبی علیہ السلام وسوک چې مخ وینځي مخ نو د مخ نه ټول ګناهونه د لري شي د اوبو سره یا د آخري ساس کې د اوبو سره د به سترګو باندې سړی کوم غلط نظر کړی دی او اودس یې وکړو په صحیح طریقه باندې حق وته الله تعالی معاف کړه دا اودس څومره لوی فضایل دي او دا اودس مونږ هسې ګپ لګو زر زر بس راشه او زر زر کښېنو کور اودس پکار دی ښه مزېدار ښایسته اودس پکار دی بیا نبي علیه السلام وایي سړی چې دا مټې وینځي دا لاسونه او مټې وینځي نو په دې لاسونه باندې چې د کومه ګناه کړی دی هغه د دې سره وځي یا د آخري ساس کې د دې لاسونه چې آخري ساس کې کېږي د هغه سره ټول ګناهونه لرې شي چې د په دې لاسو باندې کړي په دې لاسو باندې د حرام کار کړی دی څوک یې حرام نه پرې رانیول کړلي چا دې څه ویلي دي نو هغه دې الله تعالی واخلي او دغه رنګې چې خپې انځي نو د آخري قطرې د اوبو سره په خپو باندې د کوم کار کړی دی ګناه هغه ورته الله تعالی معاف کړي چې د الله تعالی حقوق دی یو چې د بنده حقوق دی والي نه په دې نه معاف کېږي که یو سړی د بنده حقوق والي او ځمکې واله بل څه شی واله بل څه شی نو په اودسونو باندې نه معاف کېږي
نو ولکن یرید دقه معنی ده لیکن الله اراده لري لیطهرکم عن الذنوب چې پاک کې تاسو لره د ګناهونو نه په ذریعه د اودس او د غسل باندې امام قرطبي وایي او دویمه معنی دا ده ولکن یرید لیکن الله اراده لري لیطهرکم چې پاک کې تاسو لره د بې اودسۍ نه او د جنابت نه ځکه درته وایي چې اودس وکړه چې صفایي دې راشي وليتم نعمته او د دې لپاره چې پوره کړي الله تعالی نعمت خپل هغه نعمت څه دی چې په وخت د مرض کې هغه تیمم دا د الله تعالی نعمت دی یا د نعمت نه مراد بیان د شریعت دی وليتم نعمته چې پوره کړي نعمت په تاسو باندې چې هغه بیان د شریعت دی ګوره په یو احکام کې څومره مسایل بیان شو پنځه شپږ ورځې پکې موږ سبق وویلو یو غټ علما یې هغه پکې ډېر وخت سبق و نو دا احکام دي که نه بیان شو نو تیمم چې دا نعمت دی او دا د دې امت دپاره خصوصیت دی په مخکیني امتونو کې دا نه نبي علیه السلام د سفر باندې تللی و نو په یو ځای کې د عایشې رضی الله عنها نه امیل ورک شو نو هغه ځای داسې و چې اوبه هم نه وي نبي علیه السلام خو به پړاو به داسې ځای کې کوو چې اوبه به وي خلکو به اودسونه وکړه او ځان به یې تیار کړو بیا به سفر شروع شو خو د امیل په داسې ځای کې ورک شو چې هلته اوبه نه وي او اوس صحابه د قافلې ایساره شوه د قافله او خلک امیل ګوري او د مانځه ټایم شو ابوبکر رضی الله عنه راغی او عائشه رضی الله عنها خو د دې لور وکړه او د نبی علیه السلام بیبي وه نو دا نبی علیه السلام اوده د عائشه رضی الله عنها په غیږ کې ابوبکر رضی الله عنه راغی او عائشه رضی الله عنها یې په دې تشو کې داسې وهله لکه سړی چې څوک سکوندي که نه داسې چې نبی علیه السلام رایخ نه شي دا تش یې ولې داسې وهله ستا څه کار و چې په دې ځای کې د امیل ورکو ګوره نبي علیه السلام دې ایثار کړی دی او لویه قافلې دې ایثاره کړله او اوبه نشته او عایشه رضی الله عنها وایي چې زه څه مخفوق کړم او ما څه نه ویل ځکه چې نبي علیه السلام زما په غېږ کې پروت و ما ویلی چې خوب یې خراب نه شي په دې ټایم کې دا د تیمم آیات نازل شو چې اوبه نه وي نو بس تیمم وهئ دقې طریقه ده اسید ابن حضیر رضی الله عنه راغی او عائشه رضی الله عنها ته ویل ما هي باول برکتکم یا آل ابي بکر دا ابو بکر اولاد استاسو دا اولنې برکت نه دی ډېر برکتونه استاسو د وجې نه نازل شو چې یو برکت دا دی چې الله تعالی استاسو د وجې نه تیمم نازل بس هغه خلکو هغه اوښه پاسوله د اوښې لاندې امیل پروت خلکو ویل داسې مونږ دومره وکړي دي اوښه یې چې څنګه پاسوله په هغه ځای کې امیل پروت و راوایست نو نعمت دی معنی برکت دی او نعمت دی د دې امت دپاره علیکم به تاسو باندې لعلکم تشکرون د دې لپاره چې تاسو شکر ادا کوئ په دې نعمتونو باندې چې دا کومه احکام د بیان شو دا کومه اساني الله تعالی پیدا کړه چې اوس اوبه نه وي او ما دا د شریعت ویلو چې شا اوبه ګوره دا څومره ګرانه خبره وه بس اوبه نشته تیمم وه لعلکم تشکرون د دې لپاره چې تاسو شکر ادا کوئ شکر کې مونږ ویلو یو خبره دا ده چې الله تعالی ته به عاجزي کې دویم دا دی چې کوم نعمت کړی دی الله تعالی په تا باندې د هغې اقرار به هم کې او دریم دا دی چې په زړه کې به د الله تعالی تعظیم کې څلورمه خبره دا ده چې کومه نعمت الله درکړی دی هغه به په هغه ځای کې استعمالی چې په کوم ځای کې بیا الله خوشحالي مال نعمت دی په هغه ځای کې لګوه چې الله پې خوشحالي علم نعمت دی په هغه ځای کې استعمالوه چې الله پې خوشحالي اولاد نعمت دی په هغه ځای کې استعمالوه چې الله پې خوشحالي نو دا تا د نعمت شکریه ادا کړه واذکروا یاد کړئ نعمت الله نعمت الله علیکم په تاسو باندې د دې کې ترغیب دی د مخکینو وعدو ته چې اوفوا بالعقود کې کومه وعدې ذکر شوي نو هغه رایاد کړئ او په طریقه د چا سره دی د نعمتونو د الله سره واذکروا یاد کړئ نعمت الله نعمتونه د الله علیکم په تاسو باندې
ومیثاقه الذی او یاد کوي یعنی عمل وکي په وعده د الله هغه باندې واثقکم به چې مضبوطه وعده اغستې ده الله پاک تاسو نه به هغه وعده چې مضبوطه کړل الله تعالی تاسو سره به دغه وعده د دې وعده نه څه مراد ده نو مجاهد وایي چې هغه وعده مراد ده چې الله تعالی د هر چا نه اغستې ده د روح نه الله تعالی د ټول انسانان یو ځل پیدا کړو د ارواح په شکل کې او ځان ته مخې ته ورغول او وعده دې واغسته چې الستو بربکم استاسو رب نعمت ټول انسانانو دا اقرار وکړو چې یا الله پاک تاسو موږ اوس که یو سړی وایي چې دغه وعده ماته یاد نه ده وی ټولو خلکو تا ته وویل چې الله دغه وعده اخیستې ده 1,30,000 زره پیغمبران راغله او چې خلکو ته وویله چې ستا نه الله تعالی وعده اخیستې ده اوس که ته دا نه منې نو به تا باندې به الله تعالی په عدالت کې د بغاوت مقدمه درج کړي یو سړی یو ګناه کار کړی دی او عدالت ته خلک راله وایي دې سړی دا کار کړی دی او دی وایي چې زه خو دې نه یم خبر که ته دې نه وي خبر او چې صحیح کسان ګواهي وکړي نو عدالت به ستا په خلاف دې فیصله کوي نو ما تا وعده کړل او ډېرو خلکو را باندې ګواهي وکړه چې وعده دې کړله اوس که ته وایې چې ما ته نه ده یاد نو بس ستا په خلاف کې به فیصلې ځي او یا ومیثاقه الذی واثقکم نه مراد هغه وعده ده چې الله تعالی نبی علیہ السلام د صحابو نه اخیستې وه د بیعة الرضوان په موقع باندې دغرنګې د عقبه اولا په موقع باندې او هر مؤمن چې ایمان راوړی دی او اسلام یې راوړی دی مفتی شفیع صاحب وایي بس دا وعده ده که اذ قلتم کله چې تاسو وویل سمعنا واورېده مونږ واطعنا تابعداري به کوو مونږ واتقوا الله ویرېږئ د الله نه دلته د تقوا نه مراد دا دی چې لوز ماتول ځان وساتئ د لوز ماتولو نه تقوا دلته دې ته وایي ان الله بېشکه الله چې دی علیم پوهه دی بذات الصدور په هغه خبرو باندې چې نښتې دي په سینو ما یرید الله اراده نه لري الله پاک لیجعل علیکم چې کېږي به تاسو باندې من حرج ستنګي او مشقت او تکلیف ولكن يريد لیکن الله اراده لري یطهرکم چې پاکي تاسو لره د ګناهونو نه یا د دې لپاره چې الله تعالی پاکي تاسو لره د بې او د صحیح نه او د جنابت نه وليتم نعمته او د دې لپاره چې الله تعالی پوره کړي نعمت خپل علیکم په تاسو باندې چې هغه تیمم دی او یا بیان د شریعت دی لعلکم تشکرون د دې لپاره چې تاسو د الله شکریا ادا کړئ واذکروا یاد کړئ نعمت الله نعمت الله علیکم بتاسو باندې هغه دقه مخکې چې کوم ذکر شو چې دا احکام دي او نور ټول نعمتونه دي مراد ومیثاقه الذی او یاد کړئ وعده د الله تعالی هغه واثقکم به چې الله تعالی کلک وعده اخیستې ده ستاسو نه به هغه وعده اذ قلتم کله چې تاسو وویله سمعنا واورېده مونږ واطعنا تابعداري کوو مونږ واتقوا الله ویرېږئ د الله نه یعنې ځان وساتئ د وعدې ماتولو نه ان الله بېشکه الله چې دی علیم پوهې دی بذات الصدور په هغه خبرو باندې چې نښتې دي په سینو